بیا هم خیر اخلاص. ترکیه تا تیر ما ده کدولو ده وی بیره ده دو بیدو لعمله لک تر لگش پیته کسان مرشوی دی سرچینی وی ده بیره چه ترکیه تا تیر ما یو کلومتر تخب کم فاصله که ده ایجین سمندرگی غاره تا نیگ ده دو بشوی ده سوریا و فلسطین مسافرو پا گدونی حق کدول اروپا تا لیگ دول چه ده نامنوی لعمله خپل هیوادون پریخی و او پا ترکیه که اوسیدن. در ترکیه د ازمیر ولایت د مندرې سولسوال تحسین کرتوی او غلو رویټرز خبري اجنس ته ویلي د کډوالو دغه بیړۍ د پنجشنبې په ورځ ترکیې ته له یوازې یو کیلومتر څخه کم واټن کې ډوبه شوه. د ده په وینا دا بیړۍ چې یو شمېر فلسطیني، سوریایي او د ځینو نورو هیوادونو کډوال یې د ترکیې احمد بایلي ښارګوټي څخه د اروپا لویې وچې ته لیږدول، له ټاکلې اندازې د ډېرو سورلیو د لیږدولو له امله د آیجین سمندرګي په څنډو کې له حرکت څو شېبې وروسته ډوبه شوې ده، خو ټاکلی واټن یې نه دی معلوم. د ترکیې چارواکو په وینا د مړو شمېر یو شپېتو کسانو ته رسېدلی، په داسې حال کې چې اتلس ښځې او اته ویشت نور یې ماشومان دي. دوی وایي د ښځو ماشومانو تلفات ځکه ډېر دي چې دوی د بیړۍ په لاندني پوړ کې ځای پر ځای شوي وو. د مندریز د ولسوال په وینا شپږ څلوېښت نور کسان ژغورل شوي دي چې د بیړۍ ترکي چلوونکی یا کپتان او مرستیال یې هم پکې شامل دي. دی وایي چې دغه دواړه کسان چې د بیړۍ چلولو مسؤلیت یې پر غاړه او پولیسو ته سپارل شوي دي او د بیړۍ د ډوبېدو د لامل په اړوند ترې پوښتنې روانې دي. د ښاغلي غلو په وینا ښایي په بیړۍ کې چې منځنی حجم لري هم دومره کسان سپاره وو او نور مړي په اوبو کې نه وي پاتې. دی وایي ژغورل شوي کسان بیرته د ترکیې احمد بایلي ښارګوټي ته لیږدول شوي او دوه کسان چې روغتیایي حالت یې ښه نه و روغتون ته لیږدول شوي دي. ترکیه چې د آسیا او اروپا ترمنځ د یو پل حیثیت لري، د کډوالو او بحري لیږد رالیږد عمده مرکز شمیرل کیږي. په فرانسه کې څلور تنه په ډزو وژل شوي دي. سرچینې وایي په دې پیښه کې چې پرون شوي یوه څلور کلنه نجلۍ چې ځان یې تر دریو مړو لاندې پټ کړی و ژوندی پاتې شوې ده. دغه کسان د فرانسې په آلپ کې په یوه موټر کې په ډزو وژل شوي دي. رپورټونه وایي داسې ښکاري چې قرباني شوي کورنۍ انګلیسان وو او په رخصتې وتلي وو. چارواکو ویلي چې نجلۍ له فرانسوي پولیسو سره په انګلیسي ژبه خبرې کړي، خو په دې نه ده توانېدلې چې د پیښې حالت تشریح کړي. په کویټه ښار کې د پاکستاني پولیسو یو افسر وژل شوی دی. د سرچینو د معلوماتو له مخې د پاکستان د بلوچستان ایالت په کویټه ښار کې د پولیسو د آمریت د څېړنو رئیس جمیل کاکر د خپل کاري دفتر پر لور روان و چې د هوایي ډګر سړک ته څېرمه نامعلومه وسلوالو پرې ډزې وکړې او د ژورو ټپونو له امله یې په روغتون کې ساه ورکړه. چارواکي وایي چې د پیښې په تړاو څوک نه دي نیول شوي، خو پلټنې روانې دي. اقتصادی خبرونه هم له الکساندر اورسته. دا هم یو اقتصادی خبر. د کندوز ولایت په شیرخان بندر کې د روان کال په تیرو پنځو لومړیو میاشتو کې د صادراتو کچه 202,000 تنو او د وارداتو 8,000 تنو ته رسیدلې ده. په دې سره په نوموړي بندر کې د وارداتو او صادراتو حجم په سلو کې 50 لوړوالی ښیي. د شیرخان بندر اداره وایي د دې کار لامل له دې لارې د چینایي توکو واردات او د منځنۍ آسیا هیوادونو ته د میوې او پاکستاني سمنټو صادرات کړي. هر ورځ سلګونه لارې سوداګریز توکي له دې لارې تاجکستان ته صادر او یا له هغه هیواد څخه افغانستان ته رالیږدول کیږي. د صادراتو او وارداتو حجم له هغه وروسته د پام وړ زیات شو چې د دواړو هیوادونو لخوا د دوستۍ په نامه پول پرانستل شو. شیرخان بندر یکی از بندرهای مهم مسابقه داری بوده که در اینجا از تمام ولایت افغانستان تجارت اینجا کار میکنن و از اموال صادراتی و وارداتی از طریق پاکستان اموال وارد میشه و صادر میشه. تا در اینجا حجم اموال در طول پنج ماه سال جاری به 292,000 تن میرسه که 60% زیر اموال ترانزیت تشکیل میده. اموال وارداتی که از کشوری آسیای میانه دیگه وارد میشه 48,000 تن تشکیل میده که تقریبا 35% اموال از ترانزیت است. دغه اداره هم دار از وای چې په همدې موده کې اواید 1.5 میلیون افغانۍ ته رسیدلی چې په سلو کې 50 لوړوالی ښیي. شیرخان بندر کې سوداګر هم په دې کار خوښي څرګندوي. اواید د ای تصدی هیڅ نه بود. از زمانی که ما را قراردادش را گرفتیم اواید دولت روزانه 7,000 الا 8,000 بود. از روزی که ما قرارداد گرفتیم از 7,000 الا 8,000 آلی تا 7,000 الا 8,000 کچیر ده تصریف پر مثال در موسکل حال
جګړې نه به خاورې تقریبا تضمینو کړې دي چې دولت د سوي کې چې اغنې او تصدی جر جوړ کی خلک دې مشکل سره خلاص شي او کني دلته به جګړه وشول شي په خاطر چې دې په خاطر دې خاورې ټول عملان پرزان دي مرزان کیږي. بل خواد شیرخان بندر مسؤولین د وارداتو د زیاتوالي لامل د تاجکستان لالارې د چینایي توکو واردول ګڼي او وایي د سیمې هیوادونه د وریښمو د لارې د بیا راژوندي کولو په فکر کې دي. دغه اداره وایي د افغانستان، پاکستان او تاجکستان په شمول د سیمې د هیوادونو ترمنځ د یوې نړیوالې ترانسپورتي ادارې د جوړولو هڅې هم دوام لري. د شیرخان بندر مسؤولین وایي چې په راتلونکي کلونو کې به د دغه بندر صادرات، واردات او عواید د پام وړ لوړ سي. د دغه بندر ډیری صادراتي توکي پاکستانی سیمنټ، سابه او غلی دانی دي چې په بدل کې یې پنبه، روسي لرګي، سیخي ګول او چینایي توکي دي. اوس هم زما همکاره عادله شیرزای د هوا د حالاتو له وړاندې سره. قدرمن لیدونکو سلام، تاسو ته د خپل ټول همکارانو نه مننه کوم. اوس هم په مکړی د هوا د حالاتو وړاندوینې ته چې د سانتي ګریډ په کچه اټکل شوې دي. په پلازمینې کابل کې سبا آسمان شین ده، د تودوخې لوړه درجه 23 ټیټه 18. هرات کې هم آسمان شین ده، د تودوخې لوړه درجه 34 ټیټه 18. مزار شریف هم همداراز آسمان شین ده، د تودوخې لوړه درجه 23 ټیټه 18. جلال آباد کې هم آسمان شین ده، د تودوخې لوړه درجه 34 ټیټه 23. او په پای کې قندهار هم آسمان شین ده، تودوخه لوړه درجه 34 ټیټه 23 درجه سانتي ګریډ په کچه اټکل شوې ده. له ملتیا مننه، شپه مو په خیر. له عادله تخنیکي همکارانو او له تاسو ټولو درنو لیدونکو څخه په مننې سره زموږ د نن شپې خبرې ټولګه هم په همدې ځای پای ته ورسېده. تر بیا مو، الله مل، شپه مو په خیر.